د شیخ ادریس صاحب یو مختصر شان کلیف دی د موبایل مطابق چې یاره موبایل څنګه به استعمالې نو دا وره ډېر ښکلی کلیف دی مختصر کلیف دی ډېر وړوکی کلیف دی ستاسو هم ډېر خوښ شي او ټول ملګري بیا د ثواب په نیت باندې خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ نو راځئ چې دا کلیف وورو سنة پہ وورا قرآن پہ وورا تفسیر پہ وورا دا حدیث و درسول دا علماء پہ وورا بس دے دا پر استعمال کا او دا دین مقابلہ چے سو گئی بی دینی خوری دا غی مقابلہ پہ ننو کا دا غٹ جہاد دے دا موبیل دا نن خلق منکرین حدیث تی او پا دے موبیل لگی آجو دا انکار حدیث فتنہ خوری نن خلق پا بخاری ترازو نہ کئی من گلت حدیث پا بخاری کے چگی باوئی نن خلق پا ترمیزی اعتراضو نہ کئی نن پا محدثین اعتراضو نہ کئی نن پا امام ابو حنیفہ اعتراضو نہ کئی نن پا صحابہ خلق اعتراضو نہ کئی نن دا پیغمبر مبارک خاکی جوڑی گئی دا آگا ناموس با دے خلق تیلے ورطا کئی نتا میں ربانیو کا پا موبیل دا دق بیدین و خلق مقابلہ ہوگا کنزل بنکے کنزل و صرف زمان تعلق نشتا کنزل بنکے آگا کا کنزل کی تبا کنزل نکے مثبت سوچ دا علماء بیانون پہ نشر کا خکول عقیدہ دا علماء پہ نشر کا دا قرآن شریف دا آیاتون تفسیر پہ